بسم الله الرحمن الرحيم اوس به مونږ چې دی سنتټیک کم انټي بکټیریل ډرګ چې مونږ ورکړل دا مونږ د انټي بایوټکس دا اوس مونږ انټي بکټیریل ډرګ چې کم دی په هغه کې زموږ سره سیکنډ کم پارټ چې وو سنتټیک انټي بکټیریل ډرګ په هغه کې اولنی کم ډرګ چې دی سلپونامایډ چې مونږ کوم ویل په سلایډ کې دی چې سلپونامایډ ار افیکټیو اگین سلپونامایډ چې دا د چا خلاف مونږ ورکو د بکټیریا کلایمیډیا کدا اکټینومایسس خلاف کدا پروټوز ونه مطلب ډی ال اف دی باو ځکه چې سلپونامایډ چې دا مونږ سره کو دا مونږ د ټول د پر ورکو نو په دې کې ډی نمبر اپشن دی ال اف دی باو دو نمبر کوم وګورئ میکین نظام اف د سلپونامایډز انټي انټي بکټیریل افیکټ چې کوم دی کوم وګور د سلپونامایډز نو هغه څه کار کوي بی نمبر اپشن مونږ ویلو چې د زمو سر سکي زمو سر د انهیبیشن کوي کوم ډای هایډرو هایډ د زمو سر چې کوم دی یو انزایم زو ډای هایډرو هایډرو ټیروریټ سنتټیز چې ته مونږ وی دی هغه انزایم چې دی هغه انهیبیشن بل هغه کوي په دې کې زمو سر کوم دا 2 نمبر چې دی بی اپشن انهیبیشن اف د ډای هایډرو پریډ سنتټیز انزایم چې کوم دی دا کوي بی نمبر اپشن ټیک شو تین نمبر ایم سی کیوز کا مونږ وګورو دی مطلب کمبینیشن اف د سلپونامایډز ډرګز ود د ټریمیټوپرین دی وای کپرس کی مونږ کمبینیشن کی چې ډرګ ورکو سلپونامایډز ورکو وسر چې دی ټرای میټوپرین ورکو د دې بس کوي دی بس کار کوي دی بس کار کوي بی نمبر اپشن انکریز د انټی مایکروبیل ایکټیویټی دی بس کوي انکریز کوي با کم انټی مایکروبیل ایکټیویټی د هغه صحیح ده نو دا یاد ساتي بی نمبر اپشن کریکٹ دی پور نمبر چھ سلپونامائڈز پوٹینسی از ڈیکریز ان کیس اف دا کو ایڈمنسٹریشن ود ٹو دی وچ کپرز کی سلپونامائڈز پوٹینسی جڑا ڈیکریز کی ان کیس اف کو ایڈمنسٹریشن نو پاگی کی کریکٹ اپشن سے دی وچ مطلب بی نمبر اپشن چھ لوکل ان اسٹیٹک ڈیریویٹیوز اف دا پیر پیرا مینو بنزوئک ایسڈ کدا بو سر مونگور کندے بس کی ڈیکریز کی بنو بی نمبر اپشن کریکٹ دی پانچ نمبر ایم سی کیوز کا مونگا ورش دا پالنگ میجر پار دا نیسیسری اف دا پریونٹنگ سلپونامائڈز پریسیپیٹیشن اینڈ کرسٹلوریا تاسو ته یادی مونږ په سلایډز کې دا خبره کړو چې کله مونږ دا سلپونامایډز ورکو نو هغه زموږ سره کې پریسیپیټیشن کې کرسټلوریا دا کې مطلب په یورین کې چې دی کرسټل غونډ چې دا بیا دا کې دا غیر پاره چې دی مونږ لپاره کار مونږ دا خبره ډیسکس کړو چې په سلایډ کې چې دا غیر پاره پکا دا چې مطلب مونږ ډیر شی وبوس کچھ کله ډیر وبوس کو دا غیر فلټریشن خاکی کې نو پاره کرسټل چې کم دی به پاره کې نه راکې کم ګلیمروس چې دی فلټریشن چې کم فلټریټینګ کې سیستم پاگے کی بلا کرسٹل نہ ڈیولپ کی اب باہر تو جیسے کچھ ڈو بو نیڈ ہوا تھا نو پدی کے لیے بی نمبر اپشن چھ ٹاکنگ اپ ٹیکنگ اپ ڈرنکس ود الکلائن فیج دی وچ مطلب بس بی نمبر اپشن چھ دا پک سر ایک کریکٹ دی ٹیکنگ اپ دا ڈرنکس ود الکلائن فیج دویم چھ کم دیش پگم نمبر ایم سی کچھ ری دھم سچ کم دی ری ریسورپٹیو او سلپونامائڈز ہیو دا فالوئنگ انوانٹڈ ایفیکٹ ان دا بلڈ سسٹم اگر کم یو دی وچ مطلب ہیمولیٹک انیمیا دی کا ترمبوسائٹوپینیا دی کا گرینوسائٹونیا دی دا من پسلائڈز کی دا ٹول دی پکن بری کی ڈی نمبر اپشن چھ دی ال اف دی بایوٹک دی میکانزم اف دا ٹرائی میتوفریم چھ کم دی ایکشن سری نو دی سکے بی نمبر اپشن انہیبیشن اف دا ڈائی ہائیڈرو ہائیڈرو ٹیروئیٹ ریڈکٹیز انزائم چھ کم دی دا ہری سکے انہیبیشن کین بری کی بی نمبر اپشن ٹھیک دی آٹھ نمبر کم گو گرو سلپونامائڈز ہیو دا پالوئنگ انوانٹڈ ایفیکٹ چھ کم دی سلپونامائڈز دی ہغه کم کم انوانٹڈ سائیڈ ایفیکٹ دی صحیح دا ان ڈیزائربل ایفیکٹ دی نو مونگا پسلائٹ کیول چھ دی سکے ہیماٹوفویٹک ڈسٹربنس تراویستی شی کلسٹروریا کئی نازی وومیٹنگ او ڈائریا کئی دا خو پکے ٹول دی پدی کی ڈی نمبر اپشن چھ دی ہغه صحیح دی آل اف دی باو نائن نمبر ایم سی کیو چھ دی ٹک دا ڈرگ وچ ایفیکٹیو اگینسٹ دا مائیکوبیکٹیریم ان لی دی وچ مطلب کم یو ڈرگ دی چاغه زم سره دا مایکو بیکٹیریا خلاف چي دا غمون ورکو ڈرگ اپ چایس دی نو آیسو نایس کم ڈرگ چي دا غ زم سره اے نمبر اپشن ګور مونږ چي کم ڈرگ کول انٹی بیک انٹی ٹی بیک ڈرگ چي مونږ کړه مونږ چي مطلب دا هغه ڈرگ دی آیسو نایس هغه ڈرگ ته چاغه مونږ سکو دا ٹی بی خلاف ورکو چي دا ٹی بی ختم هم شي او دوباره د طبيعت ٹی بی بیماری نه شونه هغه ته مونږ آیسو نایس ڈرگ وایو نو مایکو بیکٹیریم چې کم دی اصل کې سره دی مایکو بیکٹیریم د لاس زمو سره ٹی بی کاس کی دا ایم سی کیوز دی او مایکو بیکٹیریم هم پیژنه دا غمو ایم سی کیوز دی دا ایم سی کیوز کی راځي په ایگزام کې نو دا زموږ سره چې دی آیسونایز چې دی دا آیسونایز ډرګ چې دی خلاف خبر کوي ټیک 10 نمبر ایم سی کیو چې دی ټیک دا انټی مایکرو بیکټیریل ډرګز بیلونګینګ ټو دا فرست لائن اف دا ایجنټس دی وچ مطلب کپرس کې چاته چې دی مونږه انټی مایکرو بیکټیریل ډرګز ورکو یعنی مطلب مایکرو بیکټیریم چې کوم بیکټیریا د جراثیم دی چې دا غږ دلا سمون ته ټی بی کیږي کستا ټی برکولوسس وته کاس کیږي دا غږ پار کومګه پس ډرګ ورکو نه هغه زمونږه پس ډرګ لائن به زمونږ سي نه به زمونږه آیسونایز ډرګ ځکه چې آیسونایز ډرګ چې دی هغه پکې خکار هم کوي بلدا چې آیسونایز زمونږ سره د مایکرو بیکټیریم خلاف خې اکټیویټ شي دا غا پوتنسي خره 11 نمبر ایم سی کیو چې دی ټیک دا انټی مایکرو بیکټیریل ډرګز بیلونګینګ ټو دا سیکنډ لائن کپرس کې ان کیس زموږ سره چې دی آیسونایز کارون کې بیا به مونږ کم ډرګ ورکو بیا مونږه پاس ورکو پی اے ایس چې کم دی بی نمبر اپشن بیا کریکټ دی
ثالث نمبر چې کوم دی دی وی چې ټیک د انټي مایکروبیټ ډرګ بیلانګ ټو د انټي بایوټکس، یعنی مطلب دی وی چې هغه کم دغه چې هغه مونږ په انټي ټی ډرګس کې هم ورکو هغه تعلق ساتي د انټي بایوټکس سره. ناغزم سره ری پمپین ډرګ چې کوم دی دا هغه دی ری پمپین ډرګ چې د انټي بایوټکس دی، خو دی بیا هم سره د اکټیویټي چې کوم دا د آیسونایز خلاف چې دی مطلب ښه کار کوي. دی مونږ بیا په آیسونایز په ډرګس په هغه کې هم ورچو په هغه کې هم ورکو، کله چې زم سره ټی بي وشنو په هغه پیشنټ کې دا مونږ بیا ورکو، یا زمو سره چې کوم دی دا ری پمپین ډرګ چې کوم دی مونږ په هغه کنډیشن کې مور کو، کل چې زمو سره ایکوایرډ کمیونټي نمونیا وشي او د دې پیشنټ داسې نه شي د اوبو ډکه شي، نو بیا مونږ دا سکو په هغه کې هم ورکو. دین علاوه کوم دا کووډ 19 چې شو دا غږ لا چې بنمونیا کې نو په هغه کې هم دا سو مطلب افیکټیو وو. خدای یاد ساتي. 13 نمبر ایم سی کیو چې دی ټیک دا اینٹی مایکرو بیکٹیریل ڈرگز ٹو ہائیڈروزائڈز آف دا آئسو نیکوٹینک ایسڈ چې کوم دی هغه کمی دی، نو هغه زم سر سوګ دی. بی نمبر چې دی آئسونائز ڈرگ چې کوم دی هغه دی صحیح ده آئسونائز. په 14 نمبر ایم سی کیو چې کوم دی میکانیزم آف دا آئسونائز ایکشن، نو دی وچ مطلب دا آئسونائز ڈرگ چې کوم دی میکانیزم آف ایکشن صحیح دی. مونږ په سلایډز کې ویل چې دی سکے دی انہیبیشن کوي، دی زم سر چې کوم دا مایکلونیک ایسڈ چې کوم سنتھسس کېدو او زم سر بچ دی په دغه کې صحیح ده په چیست کې پلمونریز کې یا په ادر پارټ چې کوم دی په هغه کې، نو دی هغه څه کوي دی د هغې هغه سیکریشن چې کېږي هغه سټاپ کوي. دلته کې زموږ سره چې دی په 14 نمبر کې بی آپشن چې دی انهیبیشن آف دا مایکلونیک ایسڈ سنتھسز، نو دا پکې کریکټ آپشن دی. 15 میکینزم آف دا ری پمپین چې کوم دی د هغې میکینزم ری پمپین سره، نو ری پمپین چې دا زموږ سره اینٹی بایوټک دی، خو اصل کې چې کله مونږ دا اینٹی بایوټکس ورکو د بیکټیریا د پارچې د هغې سلوال سنتھسز ونه شي، او چې کله به سلوال سنتھسز کوي نو بیا به زموږ سره ډی این اے جوړېدو. چې ډی این اے به جوړېدو ډی این اے سره مخ کې زموږ سره بلډینګ بلاک ول پیورین پایرامیډین به د هغې دپاره به پولیک ایسډ پکول، بیا چې به کله کمپلیټ شو بیا به پیورین پایرامیډین ول چې کله به هغې خپل ډبل هیلکس سټرکچر سترین جوړ کړو، بیا به د هغې کې زموږ سره چې دی ریپلیکیشن د ډی این اے کېدو، بیا به آر این اے پولیمریز چې دی هغه به جوړېدو. نو دا ریپمپین چې کله مونږ ورکو دی لاړ شي هغه بیکټیریا ته، او بیکټیریا هغه سل چې د هغې ته ورننوځي کوم چې جراثیم دي د هغې هغه کوم چې د انفیکشن هغه جراثیم د هغې هغه دغه ته سل ته ننوځي، ولته د ډی این اے انهیبیشن شروع کی، مطلب کم چې ڈیپینڈنٹ آر این اے پولیمرائز ول چې کله ڈی این اے کمپلیٹ کړو بیا وزم سر آر این اے پولیمرائزیشن کې روندي هغه پولیمرائزیشن سٹاپ کینو. په دې 15 نمبر کې بی آپشن کریکٹ دی. 16 نمبر کوم ګورو میکانیزم اف دا سائیکلو سیرین ایکشن چې کوم دی سائیکلوزم سر چې کوم دا سائیکلوکاینز کوم انزایم چې ول زم سر صحیح ده دې سکه هغه انهیبیشن دا کینو. کوم ګورو میکانیزم د دې زم سر سره د دې ډرګ سایکلو اکسیجن ایکشن د انهیبیشن اف د سیلوال سنتھسس دې سکے دې هم چې سیلوال سنتھسس دا غن انهیبیشن کین. 16 کې سی نمبر آپشن دی. په 17 کې کوم ګور میکانیزم اف د سټریپټومایسین ګور مونږ په سلایډز کې ویل چې سټریپټومایسین چې دا غي میکانیزم ایکشن سي، نو مونږ دا ویل چې سټریپټومایسین چې چې کله زمو سره پروتین جوړي کې لکه پیوریډین پایرامیډین جوړ شو آر ان اے ڈی این اے چې د ڈی این اے لپاره پیورین پایرامیډین دی، بیا زمو سره چې پولیک ایسډ دی دا غي د پاره چې کله پولیک ایسډ نه نو بیا به سل کو د بس سپیسیفیک پروتین ول هغه پروتین مدد خپل انرژي د پاره یوز کول، نو د سل کې دا غري پمسین چې کوم دی دا ډرګ د سل کې دا چې دی هغه ډرګ د چلو کې چې دی زمو سره لاړ شي او دا سټریپټومایسین کوم ډرګ چې دی چلو کې دی لاړ شي هغه بیکټیریا ته دا غړي نه چې د پار چې کوم د پروتین ضرورت او هغه دې سه کې سټاپ کې چلته د پروتین سنتھسس نه کیږي، هلته زمو سره بیا ډی ان ا نه جوړیږي. نو په 17 کې بی نمبر آپشن سره انهیبیشن د پروتین سنتھسس کریکټ دی. 18 کوم ګورو ری پمپین چې کوم دی هیز د پالمینګ انوانټډ افیکټ. ری پمپین مونږ الډی دا خبره کوي چې لاغه ان انوانټډ افیکټ چې دی هغه سره په سلایډ کول چې فلو لایک سنډروم به وتا او بل چې ټیبیولر نیکروسس ورته بچ دی کیږي کیدیشی، نو بدی کی دا سی نمبر آپشن چھے بدی کی لکھل چھے فلو لائک سنڈروم او ٹیبولر نیکروسس، نو دا زمو سر سرے سی نمبر آپشن کریکٹ ہے. آئسونائز ہیز دا پالمنگ انوانٹڈ افیکٹ. پ 19 نمبر کی گمنگ گو گورن اونگ ویل چھے آئسونائز ڈرگ چھے کلا منگ ور کون دیزم سر پیریپرل نیوروپیتیکاس کے پس لائٹ کی منگ ویلو او ہیپیٹو ٹاکسیسٹی ہم کاس کے، نو بدی کی 19 کی چھے دا بی نمبر آپشن دی دا ٹک تے. په 20 نمبر ایم سی کیوز کې چې دی زم سده چې ایتام بیوټول چې کوم دی هیز دا پالمنگ انوانٹڈ افیکٹ، خو دی وچ مطلب دا ډرګ چې دی انوانٹڈ افیکټ چې دا کم یو دی. نو مونږ په ایم سی کیو په سلایډ کې دی ویل چې دی زم سره ریټیبولر کم نیورایټس چې کوم دی هغه کاس کوي، یا کم ریډ گرین کلر بلډنس چې به کم راتلو صحیح ده دا هغه کاس کوي. نو هم هغه خبره چې دی په دې 20 نمبر ایم سی کیوز کې په سی آپشن کې لیکل دی، نو سی زم سره کریکټ دی. 21 نمبر ایم سی کیو چې دی سټریپټومایسین هیز د پالمنگ انوانټډ افیکټ. دی وچ ک سټریپټومایسین چې دی مونږ ورکو دی انوانټډ افیکټ چې کوم ان ډیزایربل افیکټ چې هغه سو، نو هغه په سلایډ کو چې هغه به اټو ټاکسیسټی به مو سره کاس کول او وسر چې نیپرو ټاکسیسټی به کاس کول، نو دا ډی نمبر چې دی دا آپشن دی، دا ډی نمبر پکې ټیک دی. 22 کوم گو ګورو میکانیزم اف د امینو گلایکوس امینو سلیسلیک ایسید کوم گو ګورو چې دی امینو سلیسلیک ایسید چې دی د هغې سکار، نو دا چې به مونږ کله ورکو نظم سره انهیبیشن کوي د پولر سنتھسس، نظم سره
په انټي کینسرس ډرګس هم مونږ ورکو، ځکه چې بعض نیم زم سره سیل دي چې دا غي دا تنیری د پولیک اسید نو د چې مونږ کله پاغي کور کوندي هغه پولیک اسید چې کوم دی ډای هایډروپولیټ کوم دغه چې جوړیږي هغه د انهیبیټ کې څنګه چې مونږ د انټي کینسرس ډرګ کې به مونږ میتوټریکزیټ ورکو نو هغه زم سره د پولیک اسید ان لاګو د به شل کو دی به هغه پولیک اسید چې به زم سره دا کېدو نیډ به کم پوره کو د سیلز د پاره هغه به سکو انهیبیشن به کوند که شاندار ډرګ چې کوم دی امینو سایکلیسلیک اسید د اکشن دار چې دی چلو کې دی هغه پولیټ کم سنتس چې کیږي هغه ځګی تلاټ چې پاغه ځګی انټرپیرینګ وکي دا د لاس ډای هایډروفولیټ انزایم نه جوړیږي چې ډای هایډروفولیټ انزایم نه جوړیږي هغه ریسپانسیبل د پولیک اسید د پروډکشن د پاره نه بیا هغه پولیک اسید پروډکشن چې هغه سٹاپ شین په باویس کې بی نمبر آپشن کریکټ دی 23 چې دی عالم دی پالوینګ ایجنټ ار د فرست لاین انټی مایکرو انټی مایکرو بیکټیریل ډرګز ایکسپټ ون دی چې مطلب فرست لاین اپ چې دی انټی مایکروبیل ډرګ دی خو ایکسپټ یو پکې نشته نو ایسونایز هم مونږ ورکاو سټومایسین هم ورکاو او ریپم پین چې دا هم ورکاو خو دا کم دغه دی پایرا ازینامایډ چې کوم دی دا مونږ نور کوو بی نمبر آپشن چې دا پدې کې ټیک دی ایکسپټ بی آپشن چې دا په کلیکو 24 نمبر چې دی آل اف د پالو انټی مایکرو بیکټیریل ډرګز هیو ان ا بیکټریسایډل افیکټ ایکسپټ ون دی دا ټول انټی مایکرو بیکټیریل ډرګ چې دی سکای بیکټریسایډل افیکټ شو کوي خو یو ډرګ پکې دی هغه نه شو کوي نو زم سره سټومایسین چې دی ری پم پین چې کوم دی ایسونه زده مونږ الډی میکانیزم ویلو نو دا ټول سری دا بیکټریسایډل افیکټ شو کوي خو دا پایرا زینامایډ چې کوم دی نه شو کوي دا ا نمبر آپشن پرې کی کریکټ دی 25 نمبر ایم سی کیو چې دی کمبینیشن کیموتراپی اف د ټیوبرکولوسس دی چې مطلب کمبینیشن کیموتراپی مونږ ورکو د ټی بی د پارا چې ټی بی ډیزیز پکې مونږ ختمو ناغه کم نه دی سکه چې ډیګریز د مایکوبیکټیریم ډرګ ریزیسټنس دا غي صدا کار کوي چې کله مونږ کمبینیشن تھراپی ورکو چې کم د مایکوبیکټیریم ډرګ ریزیسټنس واغه ختمي ګوس ډرګ ریزیسټنس دی ته دا ایم سی کیو کې راځي چې واټ از ډرګ ریزیسټنس ګوره ډرګ ریزیسټنس دا دی چې زموږ سره کله مونږ یو ډرګ ورکو یا خو هغه پټیم پوره ټریټ کمپلیټ ټریټمنټ ونه کو ناغه زم سره بیا هغه بکټیریا ریزیسټنس شو کوي یا دې چې هغه بکټیریا چې دی هغه زم سره لکوټه طاقت ورې نو چې دا یو ډرګ مونږ ور کوندا ډرګ دغه خلاف ښه کار کوي خو لکه کمزوري چې کله سره مونږ په کمبینیشن کې بل ډرګ ور کوند دی اولن ډرګ دا افیکټ سیوا شي یو ساينرجیسټک افیکټ شو کوي چې کله ساينرجیسټک افیکټ شو کوي نو دا ساينرجیسټک افیکټ مطلب دا دی چې زم سره پوتنسي سیوا شي پوتنسي سیوا شي بیا دغه بکټیریا جمدی پاتې کېدل ډیره ګران شي نو په دې وجه باندې دا دې ته مونږ بیا سوي چې کمباین کیموتراپی ټیبرکولوسس سره کار کوي ډیکریز کوي د مایکوبیکټیریا ڈرگ ریزسٹنس کا پرس کی سب بیکٹیریا چھے دا ڈرگ پوری ون خلو دا بیکٹیریا کل کئی خودے سکی دی کل کی دو تے نپری دی واپس لے واپس ہی را گی لائی نو دا ڈرگ چھو سر مونگ پا کمبینیشن کور کن دے پوری واپس دوبارہ ون خلی او آگا دا چھے دے ایکٹیویٹی والا سٹرانگ کی نو اے نمبر آپشن 26 چھے ٹک دا انٹی بیکٹیریل ڈرگز نائٹرو پیورین چھے مونگ چھے ڈرائیویٹی خبر ہے کلو پاگے کی زم سر کمی اوڈا گنما تا سیو چھے زم سر نائٹرو پیورین ٹوائن چھے کم دے دا ڈرگ پا کی زم سر دلاغے ڈرائیویٹی زنو پا دی کی دا 26 کی اے نمبر آپشن کریکٹ دے 27 کی چھے ٹک دا انٹی بیکٹیریل ڈرگز آپ دا نائٹرو امیڈازولز ڈرائیویٹیز ما تاسو دا خبر هم کړو په سلایډ کې چې نایټرومیډازول ڈرائیویٹیز دا غزم سره کم کم ډرګ دي نو باغې کې میټرونیډازول چې کم دي دا غزم سره دا نایټرومیډازول ڈرائیویټیو دی دا غې نه ڈرائیویټ کړي دي میټرونیډازول څوک دی پلاجیل کمپلیګل چې وته موږ وايي پلاجیل ګولۍ یا پلاجیل ډرپ دا هغه دي صحیح ده نو دا هم انټي بیکټیریل ډرګ دي دا غزم سره اصل کې انټي پروتوزو دی صحیح ده خو دې یو قسم له انټي بایوټکس چې دی ایکټیویټی هم دا کې انټي پروتوزو ول ایکټیویټی هم دا کې او دا بیکټیریا چې کم دا سیلوال سنتیسس کې یا کم د ډی ان ای دا ریپلیکیشن کې نو باغې کې دا پلاجیل ګولۍ خا کار کین پس 27 کی زم سره بی نمبر اپشن کریکٹ دی 28 نمبر کوم ګورو ټیک دی انټی بیکٹیریل ډرګ اکوینلون ڈرائیویٹیز دی وچ مطلب اوس انټی بیکٹیریل ډرګ چې موږ ورکول پاغه سلایډز کې موږ ویل چې اکوینلون ڈرائیویٹیز زم سره کم کم ول د پکوینلون ڈرائیویٹیز کې دلته زم سره چې کم دا بی دی نیلی ډیزیک اسټ چې کم دی دا زم سره دا اکوینلون ڈرائیویٹیز دا غنه ڈرائیویټ کړي دی 29 نمبر چې دی ټیک دا انټی بیکټیریل ډرګز بای فلوروکوینالونز ډیرایویټیز اوس چې دی په انټی بیکټیریل ډرګز کې مونږ یو کلاس کړو فلوروکوینالونز ورته مونږ دی نو وای چې په فلوروکوینالونز ډیرایویټیز کې کم ډرګ دی نو په دې کې ګوره کلورامیناکوز نه دی زم سره نایټروپیرانټین نه دی را سره نیلیکزیډیکس اسید را سره نه دی په فلوروکوینالونز کې چې دی هغه کې زم سره سیپروپلاکساسین وو نو په دې کې دا 29 کې ډی نمبر آپشن چې دی سیپروپلاکساسین دا کریکټ دی 30 نمبر چې دی په دې کې ټیک دا انډیکیشن پر دا نایټرو پیورین چې کوم دی دا غي انډیکیشن سي نو د موږ سره پر ورکو چې موږ کله انفیکشن به زموږ سره وشو په یورینری کې یا کوم ګیسټرو انټسټاینل ټریک چې دی په هغه کې دا به هغه لپاره موږ ورکو دا نایټرو پیورین نو دی به ښه کار کوي نو د بی نمبر آپشن چې دی انفیکشن اف د یورینری اینڈ د ګیسټرو انټسټاینل ټریک بی آپشن کریکټ دی په 30 کې 31 نمبر کوم غو ګورو په 31 کې دی ټیک دا انوانټډ افیکټ اف د نایټرو پیورین چې کوم دی نو په دې کې څه کار کوي انوانټډ افیکټ چې کوم دی ډیزایربل ګورا یو انوانټډ افیکټ دی چې موږ یې نه غواړو یو ان ډیزایربل دی دا ونه سیم دی صحیح نه دا غواړي په ایم سی کیوز کې راځي چې ساید افیکټ څه توي او ایڈورس افیکټ څه توي نو ساید افیکټ دا چې هغه موږ ته پته او ایڈورس افیکټ هغه چې دا هغه موږ ته پته نه
نو ایڈورس افیکټ ته مونږه ان ډیزایربل افیکټ هم وایو، صحیح ده، یا ان وانټډ افیکټ ورته مونږ دا درې ونه سیم ټکی دا یاد ساتئ. درې ام سی کیوز دا په علاوه کې په پیپر کې پراته او سره به دا هم یاد کړئ. تینتیس نمبر چې دی د انوانټډ افیکټ او د میټرنډازول، میټرنډازول چې کله مونږ ورکو د انوانټډ افیکټ چې دی هغه څه کېدی شي په تینتیس کې. نو ګوره میټرنډازول پلاجیل ګولې چې څوک خوري اکثر ورته ډایریا کېږي، یا ورته سټوماټایټس کېږي، یا ناز یو میټنګ چې دا ورته کامن کېږي. نو اے نمبر آپشن پکې کریکټ دی. ادین علاوه 32 نمبر ایم سی کیوز کوم گو ور انڈیکیشن د میٹرونیڈازول پلاجیل چی دا مون پس کی ور کنو پلاجیل چی کم انٹرا ابڈومینل انفیکشن چو شی زم سرا، مطلب انٹرا ابڈومینل انفیکشن وشی زم سرا، ویجینائٹس چی کل زم سرا وشی، یا انٹیریو کولائٹس پ کم کولون چی کم دی پاگی کی انٹرنل جی نم ڈیوڈیم کی سا انفلامیشن زم سرا وشی دا مونگا بیا پ ہاگی کی ور کو سے. ادین علاوه کم سرجریز چی وشی پاگی کی مونگا دا پلاجیل ور کو دا پکی بیسٹ کار کی مطلب ڈرگ اپ چائز تے پ یو ٹی آئی کی مخ کولے کار کی ویجینائٹس چی کم ویجینا کی چی انفلامیشن وشی ویجینا کی انفیکشن وشی فیمیل ریفرڈکٹیو آرگن کی نو پاگی کم دا کار کیا کم کی ڈیڈا چی کم دا اب نارمل چی کم دا فیمیل فلوئڈ ڈسچارج کی یا کتا خیال کڑی منگ ورتا چی دے یو نیم ورتا وای نو پاگی کی ہم دے چی دے کار کے مطلب فیمیل چی کم دے دا ہو اب نارمل چی دے فلوئڈ ڈسچارجنگ کی لیکوریا چی ورتا دا پاگی کی ہم چی دے کار کے سیدھے دا یل ساتے. 34 نمبر ایم سی کو چی دا میکینزم دا پلوروکوینالونز ایکشن. پلوروکوینالونز مطلب سیپروپلاکسین چی کم دا دین سیپروپلاکسین ڈیرائیویٹس کڑے رے. نو دوی چې د پلوروکوینالونز اصل کې میکانیزم اف اکشن سه نو ګوره پلوروکوینالونز چې موږ دا خبره کړو چې پلوروکوینالونز چې څومره ډرګز دي هغه زموږ سره کې د ډی ان ای کم غایرس شو دا غی انهیبیشن کینو پدې کې دا بی نمبر اپشن چې دی په 34 کې انهیبیشن اف د ډی ان ای غایرس دا پکې کریکټ دی. 35 نمبر ایم سی کیوز کوم گو چې پلوروکوینالونز ار د ایکټیو اگینست. نو پلوروکوینالونز چې کوم دی لکه سیپروپلاکسین دا موږ ګور کوندره چا خلاف کار کوي. نو اصل کې کوم گو ګورو ویرایټی اف د ګرام پازیټیو یعنی مطلب دا زموږ سره براډ سپیکټرم انټی بایوټیک دی را سره د ایم سی کیوز کې په انول ایگزام کې راځي دا براډ سپیکټرم دی کدا نیرو سپیکټرم دا. نو پلوروکوینالونز زموږ سره سیپروپلاکسین چې کوم دی سیپلوسپورین والا دا زموږ سره چې دی براډ سپیکټرم دی مطلب ویرایټی اف د ګرام پازیټیو ویرایټی اف ویرایټی مطلب دا چې مطلب ډیر شی ګرام پازیټیو یا کم ګرام نیگیټیو بکټیریا چې کم مایکرو ارګانیزم چې داغه خلاف دې څه کار کوي خه کار کوي. د دې نه علاوه کم مایکرو پلازم چې وشي یا کم کلایمیډیا چې وته موږ وایو نو په هغه کې هم دې خه کار کوي. نو په دې وجه باندې زموږ سره چې فیمل ویجینایټس وشي یا فیمل کاندیډیاسس وشي یا کم میل یو ټی ای وشي یا کم زموږ سره کانسټیپیشن ډایریا وشي دا پکې بیا سي ډرګ اپ چایس دی پکې. 36 نمبر ایم سی کیو چې دا انوانټډ افیکټ اپلورو کو کپلورو کوینالون سو کو خرین داغه انوانټډ افیکټ سي. نو په سلایډ کمینګ ویل چې د هډک ډیزنس او انسومنیا چې دا کاز کوي. نو دلته چې دا بی نمبر کم آپشن دی په 36 کې بی کریکټ دی. 37 چې دی ټیک د انډیکیشن اف د پلورو پار د انډیکیشن پار د پلورو کوینالونز. نو دوی چې مطلب د پلورو کوینالون چې کم دی د انډیکیشن سره موږ دا پسې کور کوم دي خو دا موږ په ډیفرنت دا کور کوم خو په سلایډ کې موږ دا ویل چې کله زمو سره انفیکشنز وشي په یورینری ټریک کې یا په ریسپایریټری ټریک کې یا سا بکټیریل ډایریا زمو سره وشي نو دا بیا موږ سره دا مون په هغه کې ورکون دا سی نمبر آپشن پدې کې کریکټ دی. چې کپایم سی انول ایگزام کې راشي چې پلوروکوینالون انډیکیشنز نو تاسو په کې دا کریکټ کوی چې انفیکشن اف د یورینری اند د ریسپایریټری ټریک بکټیریل اف د ډایریا او دا زموږ سره ډرګ اپ چایس دی پسې کې په ډایریا کې او دا چې دی مطلب زموږ سره چې کله پروستیټ ډمپ ایم سی کیوز کې په انول ایگزام کې راځي چې سپ کم ډرګ دی چې هغه زموږ سره په پروستیټ چې کله انلارج شي هایپر دا چې ته مونږ وایو بی پی ایچ ته مونږ وایو صحیح ده بینائن پروسٹیٹ ہائپر پلیجیا چی وشی نو پاگ کی ڈاٹر منگ ورک ہو آگے پارا منگا پروسٹیٹ 0.4 ایم جی منگا ہو ورک ہوگا پکی خا کار گئی خود آگے نہیں علاوہ چکل منگا سے پروپلاکساسین ورک ہوں دے ہم سکے کم بی پی ایچ چیش ہوئی دا بینائن پروسٹیٹ ہائپر پلیجیا چیش ہوئی نو پاگ کی زمون سدا سے پروپلاکساسین یعنی کوئی لون سی دے خا کار پکی نو دا خبر بھائی یاد ساتھ. 38 نمبر ایم سی کیو چې دا ډرګ اف چایس پر د سیپایلس ټریټمنټ. ګوره سیپایلس الډی موږ د ویل چې په سیپایلس کې هغه آتش بیماری چې ته موږ وایو صحیح ده نو په هغه کې زموږ سره کم یو ډرګ خکار کوي نو پنسلین بی چې کم دي دا پی سوري دا بی نمبر آپشن چې دی پنسلین دا پکې خکار کوي دا زموږ سره سړي یعنی مطلب دغه دی ډرګز دی مطلب افیکټیو دی په دې دغه کې کنډیشنز کې.